बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम डियर स्टूडेंट मुंगा डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम स्टार्ट कड़ा है पाह के मुंग मुख्तलिफ किस्म थ्योरेटिकल चुकुंग कंसेप्ट चुकुंग डिटेलू आमुंग एक्सप्लेन कड़ल मुंगा प्रॉपरली ज़तासु जोड़ावम च मुंगा MySQL चुकुमी मुंग सर यो रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम दे चा कंप्लीटली बेस्ड थे पर SQL बांधी SQL मुंग चशी थे स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज था مونږ دغه جوړېدو لپاره چې تاسو مطلب او انیشلی که تاسو خیال وکړو مونږ د ډیټابیس د بیسیک چې کوم ټرمینالوجي یا کنسپټ یې نه سٹارټ وکړو چې ډیټا چې شي ته انفارمیشن چې شي ته فارم چې شي ته بیا موږ سره کلیکشن اف ډیټا ته چې ډیټابیس چې شي ته ویل شي ډیټابیس فیچر سری ډیټابیس کریټ کیږي څنګه ډیټابیس ټایپ څومره دي DBMS څومره ټایپس دي بیا MySQL DBMS موږ سره چې دی دا کوم قسم ډیټابیس منیجمنت سیستم دی دا یو ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم دی په کوم کوم ویب سایټ کې استعمالیږي په کوم کوم کنټینټ منیجمنت سیستم کې استعمالیږي اوس موږ راسو SQL ایکسپلین کوو او MySQL DBMS فردر ایکسپلین کوو اصل کې SQL او MySQL سره لینک دی په خپل منځ کې MySQL موږ سره دا یو ډیټابیس منیجمنت سیستم دی مونږ بیا ایکسپلین کړیو چې دا یو ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم دی بیا هم ویلیو چې دا یو DBMS دی چې دا کمپلیټلی بیسډ دی په SQL باندې نو اوس SQL چې شته SQL مونږ یو سټرکچر کویری لینګویج ده SQL دا مونږ سره یو لینګویج دی اصل کې what is SQL دا خو مونږ وایو چې سټرکچر کویری لینګویج نو SQL دا مونږ سره یو لینګویج دی چې یوز کیږي ټو منیج ډیټابیس ان آل اپریشن of database په دغه کې موږ د اپریشن د ډیټابیس چې څومره مختلف قسم اکشنز اند ریاکشنز دي دا موږ پکې مینیج کوو بیا موږ ویلی شو چې هغه اکشن اند ریاکشن چې شی SQL موږ سره یوز کیږي to write query for storing retrieving updating and deleting data ګوره موږ سره storing of data deleting of data updating of data retrieving of data بیا موږ ویلی شو چې په SQL کې مختلف قسم کمانډز دي مونږ سره SQL کیپیبیلیټي راکوي د کمانډز ولا او هغه کمانډز د پوره سب لینګویجز دي لکه کوم لینګویجز دي په اخ کې مونږ سره ډیټا ډیفینیشن لګوره SQL چې دا په ذات خود دغه پنځو د لینګویج د کمبینیشن نه جوړ دی یو ته مونږ یو ډیټا ډیفینیشن لینګویج دویم ته مونږ یو ډیټا مینیپولیشن لینګویج دا فردر کمانډز دي په د هر لینګویج کې بیا مونږ یو ټرانزیکشن کنټرول لینګویج بیا مونږ یو ډیټا کنټرول لینګویج بیا مونږ یو ډیټا کویری لینګویج DDL, DML, TCL, DCL او DQL دا پنځه لینګویج نه موږ سره سټرکچر کویری لینګویج SQL جوړ شوی په دغه پنځو چې کوم سب لینګویجز دي په دغه کې کمانډز دي راوند اباوت ټو 15 to 16 کمانډ دي او دا 15 to 16 کمانډ نه کمپلیټ SQL جوړ دی او دا کمپلیټ SQL موږ سره ریسپانسیبل دی د ریلیشنل ډیټابیس د جوړېدو په کې مختلف قسم اپریشن د کېدلو مطلب دا چې مختلف قسم اپریشن کې موږ سره ډیټابیس سکیما جوړېدل ډیټابیس جوړېدل په کې ټیبل کریټ کېدل په کې یوزر کریټ کېدل مختلف قسم اوس کریشن اف چې د څومره شي نه موږ سره کوم مطلب موږ سره د ډیټابیس کمپوننټس دي چې ډیټابیس ته جوړیږي دغه د کریشن د لپاره موږ سره چې استعماليږي ډیټا ډیفینیشن لینګویج اوس که زه نیکسټ سلاید لاړ شم نو تاسو کته شو چې موږ سره نورمالي په د DDL کې چې دا یو سب موږ سره لینګویج دی د SQL والا په دغه کې موږ سره ټوټل 15 کمانډ دي کریټ کمانډ دی سره ډراپ کمانډ دی الټر کمانډ دی او ټرنکیټ کمانډ دی اوس موږ په کریټ باندې یو ډیټابیس سکیما کریټ کولای شو یو ټیبل کریټ کولای شو یو ویو کریټ کولای شو یو انډیکس کریټ کولای شو یو یوزر کریټ کولای شو دا 15 قسمه شیونه د ډیټابیس د ډیفینیشن کوم ډیټا ډیفینیشن DDL لینګویج سب کمانډ دی موږ سره په دغه کې 15 کمانډز دي ګوره دلته موږ سره د کریټ ډراپ الټر ټرنکیټ او رینیم دا د کمانډ نیم دی په هر کمانډ کې به موږ سره څه اپریشن کیږي په ډیټابیس باندې نو هوپفولي چې دا به تاسو ته دغه پر کلیر شي وي په ډراپ باندې هر هغه شی چې کوم په کریټ کمانډ باندې کریټ کیږي په ډراپ ختميږي په الټر چې کله په کمانډ کې ته څه چینج راوستل غواړې مطلب دا چې موږ یو سپیسیفیک کریټیبل کریټ کړو ویو کریټ کړله او په بعد کې موږ غواړو چې په کې څه وکړو الټریشن پکې وکړو چینج پکې وکړو نو د لپاره موږ څه استعمالو الټر استعمالو ټرنکیټ یو داسې کمانډ دی ګوره په ډراپ په ډیلیټ او په ټرنکیټ کې دا فرق دی
چې په ډراډ باندې د ډیټابیس سکیمه مکمل دي د ټیبل یا د ډیټابیس یا د یوزر دا کمپلیټلی د میموري نه واش اوټ شي د ډیټابیس د سکیمه نه ختم شي په ټرانکیټ باندې موږ سره سکیمه نه ختمیږي چې کومه ډیټا وي په یو سنگل کمانډ هغه ټوله ډیټا د ډیټابیس د ټیبل نه ختمه شي په رینیم باندې موږ ډیټابیس رینیم کولای شو یوزر رینیم کولای شو ویو رینیم کولای شو ټیبل رینیم کولای شو دغه ټولو لپاره موږ سره چې شی استعمالیږي دا کمانډ استعمالیږي دغه نه بعد موږ سره ډیټا منیپولیشن لینګویج دی په ډیټا منیپولیشن لینګویج کې موږ سره چې شی د درې کمانډ دي انسرټ دی ډیلیټ دی او اپډیټ دی مطلب دا چې په انسرټ باندې په ایگزیسټینګ ټیبل کې موږ ډیټا انټر کولای شو په اپډیټ باندې موږ شی کړای شو په ایگزیسټینګ ډیټا کې چینج راوستای شو اپډیټ کولای شو او په ډیلیټ باندې ایگزیسټینګ ډیټا موږ ډیلیټ کولای شو اوس په ډیلیټ او په ټرانکیټ کې څه فرق شول په ټرانکیټ د یو ټیبل کمپلیټ ډیټا دا موږ ډیلیټ کولای شو او چې کومې موږ سره دلته ډیلیټ ته په ډیلیټ باندې یو سپیسیفیک رینج یا یو سپیسیفیک ریکارډ موږ ډیلیټ کولای شو د یو سپیسیفیک کنډیشن سره بیا موږ سره ټرانزیکشن کنټرول لینګویج دی په ټرانزیکشن کنټرول لینګویج کې موږ سره کمیټ درې کمانډ دی پکې کمیټ دی پکې رول بیک دی پکې او سیو پوینټ دی ګوره کلم اصل کې موږ سره MySQL چې دی دا سرور بیس مطلب دا کلاینټ سرور بیس ارکیټیکچر فالو کوي په کلاینټ سیستم کې چې کله چینج وکړي مطلب یو ټرانزیکشن وکړي او ته غواړې چې دا ټرانزیکشن د سیو شي په سرور باندې نو هغه لپاره به ته چې شي کې کمیټ کمانډ به رن کې که ته فار ایگزامپل په کلاینټ کې یو چینج وکړي او ته چې دا چینج د په سرور کې نه راسي نو رول بیک بټن به پسې ووهغې بیا که مثال په تور باندې ته سلیکټډ چې کومې موږ سره اپریشن وي هغه کمیټ کوي او سلیکټډ اپریشن رول بیک کې نو دپاره موږ سره کمانډ چې استعمالیږي سیو پوینټ دا موږ کړی شو په سیو پوینټ باندې بیا موږ سره ګرانټ ډیټا کنټرول لینګویج کې دوه کمانډ دي چې یو ګرانټ دی او یو ریواک دی په دغه ګرانټ باندې موږ مختلف قسم پریویلیجز یوزر له ورکولی شو په ریواک باندې د پریویلیجز موږ د یوزر نه اخیستی شو او لاست چې کومې موږ سره کمانډ دی دا ډیټا کویری لینګویج دی په دغه کې سلیکټ کمانډ دی او په سلیکټ باندې موږ مختلف قسم ډیټا ریټریول کړای شو مطلب سلیکټ کې بیا مختلف قسم ویریشن دي راوند اباوټ داسې 40 پورې ټایپ به زه تاسو ته سلیکټ سټیټمنټ مختلف ویریشن وښیم نو هوپفولي چې دغه پرې موږ د انټروډکټري لیول SQL چې شي ته یې MySQL چې شي ته یې SQL سب لینګویجز کوم دي په هر لینګویج کې بیا موږ سره چې کوم کمانډز دي نمبر اف کمانډز کوم دي نو دا ټول موږ په دغه کومه ریکارډینګ دی په دغه کې ایکسپلین کړل که تاسو ته څه مسله وي په کوم ځای کې یا څه سجیشن وي پیله به زه تاسو دغه ته تیوریټیکلي وکړم یا به زه پراپرلی MySQL کمپلیټ چې څومره مخکې کورس دی دا به زه کنټینیو کړم په پریکټیکل کې خو بیکګراوند جوړېدو لپاره دا شیونه ضروري چې تاسو دا وپېژنو نو هوپفولي چې تاسو ته به دا کلیر وي که کلیر وي نو خپل کمنټس کې ولیکئ دا ویډیو ریپوسټ کړئ کمنټ په وکړئ جزاک الله خیره